بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم اقبال محسن یم او درټون بنیر سرازیر یم باور لرم خوشاله وای زما خوګو کتونکو خوګوریدونکو مشرانو کشرانو او په خصوصي توګه کوم چې د سوشل میډیا د لارې نیوز چینل چلوي هغه ته یو درې خبرې کوم او ډېر په خوشاله ډېر په خندروي باندې او چې په ځان باندې ګرانې نگی امید لرم چې تاسو برا سره په دې کې شریکتیا ولرئ ملګرتیا ولرئ هغه دا چې په دې خاوره باندې آیا روز مختلف واقعات کیږي بعضې واقعات داسې وشي چې هغه د خان ملک سره لینک د هغې راځي مطلب هغوی له هغه سره راځي نو زمونږ بعضې نیوز چینلو والا یا مطلب پیجز والا چې کوم ملګري دي هغې دغه خبر بیا نه ورکوي ولې هغه د ملک او د خان سره هغه چې کوم دی ریلیټډ وي نو هغه خبره دي شاته کی او هغه نه په فیسبوک کې مونږ بیا وینو نه په یوټیوب کې نه د هغوی په نورو چینلو باندې نو زم چې دا د خپلې پیشې سره بې انصافي ده د خپلې خاورې سره ډېر ناجایزه مطلب ناکاروالی دی غواړم چې کوم کس چې نیوز باندې کار کوي نیوز چینلو باندې کار کوي هغوی ته دا پکار دي چې هغې سالس جوړ شي د غریب اواز هم د نیوز چینل مخې ته راولي او د هغې مالدار هم راولي انصاف تقاضا دې هغه قام ته قانون ته کیږدي او بیا د دې نه غټه خبره هغه دې په خصوصي توګه باندې زه چې په دې علاقه کې څومره ستونزې دي هغه دې مخامخ کړي دا خو ده سالیسي ده چې کله یو انسان سالس وي زما په خیال دلته خو ګناه په دې کې نشته دی خو به خبره کوي که ګناه هر چا ته دی ګناه خو به قانون بیا هغې ته وایي چې تا ته ګناه دی او تا ته ګناه نشته بلکې زما په خبره باندې تاسو پوهې پیجونو والا فیسبوک نیوز والا یا یوټیوب چینل نیوز والا زه درخواست کوم دا گزارش کوم او دا منت کوم چې چېرته هم څه واقعه وشي دا په ثبوت سره یو څه واقعه ګانې وشوي چونکې هغه د یو اثر رسوخ کس سره د هغې لینک ځي نو بس دي بیا هغه خبر نه ورکوي دا د غریب سره ډېر زیاتی دي د غریب د مالدار چې په نوم انسان دی د هغه سره د انصاف په هیله باندې تا خپله دغه کیمرا خپل دغه فیسبوک خپل دغه یوټیوب خپل دغه مایک خپل دغه اواز خپل دغه پیشه د دغه مقصد لپاره دوامدار اوساته چې دې ته انصاف مېلې شو کاغه غریب ته ګناه دی هغه دیم سزا ورشي کاغه مالدار ته ګناه دی هغه دیم سزا ورشي هغه د قانون به خپل خوخه د خود نیوز د ملګرو د سیموري جوړیږي چې په ایمانداري سره په سالسه سره او په خپل پیشې سره د انصاف په هیله باندې د خپل ډیوټي خپل فرض سرته ورسوي لټون بولین هم خاصه کوي خو د نیوز د مونږ ځان لږ سیټ ته ساتو مونږ پریزنټیشن کوو مونږ مختلف پروګرام باندې کار کوو بارکې دا یو اوږده کیسه بیا جوړیږي زه بخښنه غواړم بارکې په دای خبرو کې زمانه سګرتی شوي نو زه انتهایی بخښنه غواړم ټول پیجونو والا ټول چینل والا دې زنده باد وي خوشحاله راته اوسئ آباد راته اوسئ او بریالي راته اوسئ اقبال محسن د لټون بولین سره ستاسو ټولو نه اجازت غواړي په دغه یو شعر سره چې لوی خدایا د زړګي مې دومره ډیر شوې چې د هر انسان د درد را چاپیر شوې زړګوټه کورول مې وځي په شوې پروا نشته د کزار هم رانه خیر شوې ډیر زیاته مننه د لوی الله په امان.